السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو یوزل بیازم ابراہیم خان دا ابراہیم خان آبش اللہ گرانو کتن کو نئی ویڈیو خاص کر دا خلق دا فارا دا سوک چوائی جی زم ویڈیو گانے کی زمان آواز سے نخکاری یعنی زمان دا آواز پورا مزنیشتا نو بتاس تزیو چو دا سی اپلیکیشن یا دوم چو باغی سر دا سو خپل آواز دیر خپلی کولی شے چه هر چو بواری چی دستا سو آواز باورما نو رازی چی دا ویڈیو گو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو یو زر بیازیم ابراہیم خان دا ابراہیم خان آفشتنا گرانو کتن کو پنانانی بیڈی کو از بتاس تر دا خائم چرتا یو یوٹیوبر دا غواری که زو یوٹیوب تا ویڈیو خیجوم او زما دا ویڈیو کم آواز شده حقا صفا نرازی یا زبردست نرازی نو خاص کر دا ویڈیو دا حقوی دا فارتا نو رازی چی دا ویڈیو او گورو د خپل آواز باندې د افیکټ کول لپاره موږ مختلف قسم اپلیکیشن موجود دي او اولو تاسو پلی سٹور ته لاړ شئ هلته یو اپلیکیشن دی چې وایس چینجر وت افیکټ دا به ډاونلوډ کړئ په دې باندې چې څنګه کلیک کړئ نو دلته به تاسو بیا کو کرنټ کې تاسو کوم اوس ریکارډینګ کوئ وته چې په هغه باندې افیکټ کوم بیا په دې باندې کلیک کړئ دیش از منری بنو کلیک کی نو زلک ساتھ دا نو سٹاپ کوم ریکارڈنگ سکرین ریکارڈنگ زکا چے دا چکل یو ریکارڈنگ شروع نو دیم ریکارڈنگ بیا کار نہ کی نو دا فار مزرت واڑ نو ما بدی کی وائس ریکارڈنگ او کو وز تا سر دا شیر کوم نارمل آواز دے بیا بتا سو وګورے چے دی منز سب قسم افیکٹ کو مختلف قسم افیکٹ بری من کی گی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پری بنی مختلف قسم افیکٹ کیے گی مختلف قسم ایڈیٹنگ مدی بن گئی لیکن اس تخبل آواز پہ بنا کی ہے از درانم مدی بنی خاص کر چیز کم استعمالوں من آگا دا بھی سمجھے گی السلام علیکم علیکم بدی کی تاسو مختلف قسم ایڈیٹنگ بیا کولای شئ لکه انډر واټر والا واټر کې دننه لکه اوس موبایل باندې تاسو رینګ کې غواز څنګه راځي اوس کې نو دا سی پی نور دی ماشوم والا واشو پکی تا اسی اوکاس والا دی ہوا تا خبر کیسا آواز بکی کئی نو آکی جسنگ آواز را جنو دا باکشن آوازی بیا پری کی مختلف قسم ایڈی ایڈیٹنگ کی شیپ والا ہے مختلف قسم ایڈیٹنگ کا وہ لوڈ والا شو نو مختلف قسم پنی ایڈیٹنگ سو کتا زو ہم شیخ والے دو آئیس نا نارملی زید تر تازی استعمالو السلام علیکم علیکم
پکې بیا. نو ګرانو کتونکو تاسو ته وکړل مختلف قسم ایډیټنګ تاسو د وایس کولی شئ. ګرانو کتونکو په خیر کې باندې یو ریکویسټ به درته کوم کو زموږ په چینل باندې تاسو نوی نو زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. بیا به انشاءالله د یو نوي ویډیو سره حاضرېږو. د الله په امان.